په ډیر شوق او میلانه تر سره کړ. اوس نو امن ٹی وی درنو دوستانو السلام علیکم. دوستانو پښتو ژبې نموړی شاعر د پی ټی ایم تکړه غوره ځوان ګیلمن وزیر نن خپل آبایی علاقې ته رسولی دی. د ګیلمن وزیر ګاډی سره په زرګونو پښتانو کاروان جوړ کړی و یو د لښکر په شکل کې خپلې علاقې ته رسولی دی. د ګیلمن وزیر مړی چې کله هم پېښور ته راورسېدو نو په زرګونو خلک ورته ولاړو چې مکمل روډ یې بند کړی و. درنو دوستانو ګیلمن وزیر به په سبا 4 بجې خپلې آبایی علاقې کې خاورو ته سپرل کېږي. د جمعې مبارک ورځ ورته الله پاک نصیب کړه چې ډیر خوش قسمت و. د افغانستان چې کوم نوموړي مشران دي هغوی خو هم د ګیلمن په مرګ باندې د خفګان اظهار کړی دی. حقیقت دی چې ګیلمن وزیر نن ټول په جړا کړل. ګیلمن وزیر د وصیت مطابق د افغانستان چې کوم ملي بیرغ ورباندې اچولی و او خپلې کلي ته ویوړو. قدرمنو دا زموږ بدنصیبي دی چې چرته هم مونږ کې پښتانو کې لږ شانتې تکړه ځوان را پیدا شي نو بیا ډیر زر مري. ډیر د افسوس او د جړا ورځ دی چې مونږ داسو د ښکلي ګلالي ځوانو نه محرومه شو. داسې ځوانان په زرګونو کاله ورسته هم بیا نه میلاویږي لکه څنګه چې ګیلمن وزیر و.